نو یار اول خو ډیر په ګرانه باندې موږ دا کس ملو شو بڑی بلډر او وسره امیر صاحب ناس تھی ټول اول زویم چې امیر صاحب زری زیاد لایکوم یو خدای چې تاسو هغه کومرات ترې چې تلبه وغه تلاوت هم کو کنه ها نو ماشاءالله ما ډیر زیاد لگا خوخی دا نه مکه مدینه راغله دي امام دې امام دې نور څنګه تاسو نیم چې امام دې جی ها ها نور څنګه تاسو کې ټیک ټاک یار ډیر مهرباني چې ماته ټیم راکو زکه یو خو تاسو پدی باندې دغه هم نه پکار د دې خلکو مصرفیات ډیر زیاد وی ویڈیو ورک ہم بھی نور ہم دیر زیاد کرونا بھی کو خیر زبت یہ سو تپوسنا کم جی ٹک ٹاک یا یوٹیوب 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 ہاں پیسے گٹا دخل کو پیسہ بانے کروڑ پتیاں نہیں کروڑ پتیاں دخل کو پیسہ او دینہ گورے اصل کی اصل کی گورے دینہ گورے غلط میں شیخا راضی بکلا پر ٹک ٹاک بانے خی ستا ولاگز با کلے گورو انشاءاللہ زر بگوری جی وہ ٹائم نہیں بھی ارادہ ہم شتا ارادی ہم دیری دی خو ٹائم نہیں بھی ٹائم مسئلے بھی دا دی وجہ بانی بس جوڑا ہوئے نا خو انشاءاللہ کوشش پکاو چھ ٹائم با سستا سولا او استاد دا بارے جوڑ امیر صاحب استاد سے ارادہ شتا یوٹیوب تے چینل جوڑ کے ٹک سوری ولاگنگ دا پارا یاد اس نور ویڈیوز دا پارا دا خو دیر ویڈیو گانے راغلی دی ویڈیوز خو دی دی خو یار مویس پچھے کم نو دا بینڈن زیلین سر دی او انڈرٹیکر سر ہم اسرا روانہ دا بلی ویڈیو ائی کے وقت دا ایڈیٹنگ شو گو دے اچھا یار بل دا سو وخت مخ کی کریٹیسزم به هم کیدم اغه خلک راځینن ویډیوز هم کوي تصویران مباسي چې څه محسوس وي لکه یو قسم لا فراود محسوسيږي او چې کوم خلکو کریٹیسزم کو اغه خلکو د سویر وړیا یو کس یوټیوب ته راځي او هغه کیږي نو هغه څه پکار دي چې څه کوي تاسو څه کړی دي چې لکه ځان دا غشنه بس ساتل دي یار زبا دا تاسو ته هم چې په هر معاشره کې په هر یو سیس کې یار چې ته ګوري خابت هر ځای کې وي صحیح ٹھیک شو کہ دیش زیاد تر خلق مونگا مطلب دلری نہ داسی پیج نی چلا کا مطلب دی گا بس کدینو بس دی کی ایٹیٹیوڈ دے ہوتا وغیرہ ہر یو شے کنا کچھ خوال راشی بیا انسان تپ تولی گی دا انسان کم رنگ دے بالکل نو چ انسان خوا تر راشی نو گا تپ تولی گی یار وا کی دا کی داش تے او کنیش تے نو خا بدر زای کی وی او بس دخل کو مین در اثر یار او خو خای یو مدیر زیاد ہم کو خی بدی و جم جوڑو جی یار زرا غلی مو کریٹیسزم پما ہم روان دے بس خیر د دین علاج راتو خیا هم د دین به ته مخ کې سي او اچھا فیوچر پلاننګ سره او ستار نشو چې هغه په سیدا سي زونه نه یا یار تا ګور هده وک یار او تاسو خبرو کړ چې کلا ته کسر ملو نه کنا لکه زما هم شاید زل تر اتلم ما خپل سوچو ما یې سن چې یار سړی خپل نشي داسې کوشنو کوم چې سړی خپل نشي کنا یا ډیر ګران کاری کنا ته پوس کوله مو تاسو نه نو ستاسو خبره ټیک ته چې لکه یو قسم له دغه وی کنه چې کسر ملوشن دغه اصلي بیا پته ولې کنه بالکل صحیح خبر مطلب هغه وای کنه چې یو انسان وي د لره نه مجه چکو کنه بالکل نو انسان لچ ته خوا ته راشي هغه وګوري هغه سر خبرو کې کینې پاسې لک ټایم تیر کینو بیا دغه انسان پته ته ولې چې واکي دا انسان دا رقم لده او کنه دی صحیح کو فیوچر کې جاب ملو شو جاب گورنمنٹ جاب گورنمنٹ گورنمنٹ جاب او دا سه جاب وی چې هغه د پاره تخپل چینل یا خپل وائنس پرې دی نو سبکه جاب سلیکٹ کې هونه وائنس سلیکٹ کې اصل کې جاب او وائنس خدا سے شه ده کنه چې لکه فیوچر نه ده لکه یو انسان چې وای کنه لایک زبس پدې کې مخ کې تل غواړم کنه نو ټیک تا خو یو انسان وای چې بس صدا انټرټینمنت د پاره صرف کوم لک ټایم د پاره بس انټرټین کوم را ټول خلک کنه د مینې محبت د پاره جاب دا سے شه چې هغه ستاره فیوچر شه ده نو اوبویسلی جاب پدا کوی جاب برا کې خو زما خپل ځاني جاب شوق نشته لکه ما ز خپل په جاب باندې وم خو ما غ پر خور ز خپل بزنس کوم شورومز دې د خیره سره بس هغه گاډو بزنس کوم صحیح آی کی خوشاله یم او فیوچر پلاننګ سری کم سایډ ته خپل ځان لیدل غواړي په کم سټیج باندې ځان لیدل غواړي بس ارادیم دي ارادیم داري چې بس بزنس ته ته مې خو شوق ته او بس هغه کوم او ان شاء الله کې به مخ کې زو ها بل سیکنډ لاست کوېشن دي ته هم نه ځای کوم کومو وی کې راته کار ملو شو نو آیا سیرا دشت سی یار پختو ڈرامہ کی یار پختو ڈرامہ کی خورا تا ڈیر یار ویلی دی او موی کیو بیا مخ کی گور فلال خدا خپل چا ویڈیوز جوړو بس دا کافی رچ دا خپل دا پختانه خلق چ کم دی کنه دی خوشحالی بس دا زمون د پاره هر شی دی صحیح لاسٹ میسج کور کور والی
لاست میسج کو سور کول واڑی ہاں لاست میسج جو زو بدا ور کول واڑم چی بس یو بل سره محبت سره وختی روی او زړونو کې بس نفرتونه او دا بنیتای او دا هر یو شی چې کم دی دا لر کی چې سمر خ ټیم تیر کو دومره انسان په خصیص باندې یادی ګوره چې غلط ټیم تیر کې انسان لکه مطلب مر خوشته کنه هر انسان لا چې ته خ ټیم تیر کې نو هر انسان وتا په خ باندې یادی غلط ټیم تیر کې نو مگ نہ پس پاؤں دے خلق پہ غلط چیز یاد ہے نو بس کوشش کو یو بل سر خمینہ محبت سر ٹائم تیر ہوئی او غریبانہ نو سمر مدد کولی شی تاسو کوئی دا اگے اجر انشاءاللہ زما چ سمر ایکسپیرینس تے کنا چ ما سمر دا کڑی دا اگے پڑا بل بتاو ستا اجر ملاوی گی جی صحیح او پ محبت او پ مینا بانی جون تیر ہوئی جی او چینل سبسکرائب او چینل دے جی ضرور سبسکرائب کی او سنوں گے استاد حمزہ خان حمزہ خان جی صحیح امیر صاحب تو سم میسج ور کو والے خیرنی س س دغه وتو پ مزا دا نقاش جو سو جی ز سو شکر ز یا تلاوت کا یا نہ تو ہے نہ سو ہے انسان باندې دو حقوق دي کنه دا او جی میاشت او بختور میاشت دا دوه خبرې کوم بیا دا یو د الله حق دی یو د بنده موږ په کار دی چې د الله حق مو ادا کو د بنده مو ادا کو چې د الله حق ادا کو پاغه باندې او د بنده حق باندې موږ په دې باندې دنیا کې کامیابی وګ موږ په دې باندې اخرت کې کامیابی او دا او جی میاشت په دې کې په کار دی چې هر انسان اول زه بیا تاسو هر یو کس چانه چانه گلی چا گلی ختم کو اغه بغزونه څنګه چې نقاش خانوي اغه بغزونه کینی حسدونه اغه مکمل چې بس دا روجو نفس مونږ یو نوې جون شروع کو دی بختوره میاش کې مونږ د جون نوې یو ابتدا وشي دا به تر وي ٹھینک یو ویری مچ جی دا خبر سره عزیزه اتفاق کوم خو زه چې اوس څنګه رالم کنه د سیګریټس کو خبر ادا رکھا مہربانی نا اسا خیر کم داس ٹپس چې ٹپس دا کی خو کیمرا استعمال او کیمرا سونی نو چې داس کیمرا نه لګه کنه دا کیمرا خو اوس کنه ولا خري کوم نه کوه ته نو سونی ور ټول خري بلاګینګ په اړه او د څه به کنه چې مطلب بیوټی ایکسپلور کا یا ټریولینګ بلاګز کینو هغه ژوند دا هغه ژوند دا کم د خلک نه کوي کنه هغه ایکسپلور کوي خلکو ته پته لري چې دا ژوند شته په پاکستان کې مخکړه ژوند شته صحیح دین علاوه د څه کو کنه چې فوډ بلاګ تا هغه لکه چې یو خاص ډش دی ولا هی کنه نو هغه ته مطلب بلاګ شو کا مختلف ډیر ځات هغه مطلب هغه طرف ته ځکه چې وځي دا خاص شی دی زبا مطلب زوم دا او نور په لګي دی او تاسو کوی کنه او بل غون ته کې ولې څه کوي کسان دا ولې صدا غټ شي دا ور تاسو ولې سره دی دا سترګې خپل دي سترګې ډیر ځات خپل دي دا خپل دي دا خپل دا ټول خپل دي او پتا پېږه کنه دې دی دوی غوښته خو بس دا کار بکې او بیت پکې راواله او بیت او بیت په ټمبل کې لګاو کنه په ټمبل کې لګې کنه خلک یې سپلې صحیح دا خبره ده اصل کې ټمبل کې زه اوس ولاړ هم تقریبا 2 غنټو نه چې زما خره نه ته شروع باسم تمنل نه لږ ذاتي ذاتي نو کومه دا غلي تاسو ویډیو پبلش شي هغه له پوسټ ته ما سین ته دا ټول نه فن انټرویو خو به دا فنیش کوو ډیر غره وای ډیر وای اخر کی خبر کا میسج فور آئی لو یو آئی لو یو فرینڈ آئی لو یو سبسکرائب لائک دیٹ مینشن کو زمانہ سبسکرائب کے اس بٹن کو ٹھوکو یا جو بھی کرتے ہو کرمناڈی